تحریک لبیک پاکستان د چارسدی د ولس ترجمانه پارٹی دا او مقصد یې په ملک اسلامی نظام ناپس کول دی د تحریک لبیک انتخابی نه کریندا تحریک لبیک پاکستان شل نکات انتخابی منشور اعلان کړی دی منشور د دستور پاکستان لمه ټول قوانین او نظام د قانون محمدیه په چوکاټ کې راوستل دی په ملک او د مل نه بهر د بیرونی ایجنټانو خاتمه کول دی تحریک لبیک په پاکستان د اسلام د بنیادی اصول ترمه جوړول غواړي ولس ته ټول عیني حقونه ورکول د زکات اوشر او جزایی نظام بحالول امر بالمعروف لپاره ځان له وزارت جوړول چې د اسلام د بنیادی اصولو ترویح پرې کیږي په مدرسو کې د دینی تعلیم سره اخلاقي تعلیم او تربیت نظم قایمول او د مخلوط تعلیم خاتمه کول دي او د هلکانو جنکو لپاره به بیلابیلې تعلیمي ادارې جوړول وي د صنعت او تجارت لپاره به ټول قام تربیت کول وي د سود خاتمه د پوجي او سول حکامو لپاره به عصري او دینی تعلیمي نظام جوړول او د چارواکو لپاره د ساده ژوند جوړول لپاره به هڅې کیږي د علاج سهولتونه به د کور په دونکاچه ورکول کیږي د اقتصاد نظام به د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دور په طرز جوړیږي میډیا به د دین په دایره کې دننه ملکي او بین الاقوامي مسایل د حل کولو کوشش کوي او ولس به د دې پابند ساتي چې د هغوی یو شاندار فکري تربیت وشي قوام ولس غواړي چې دغه نظام د قائم شي نو د دې ټول نظام قایمولو لپاره به په اتمه پروری د کرین په نهه ټاپه لګول وي دغه رنګ بغیر د حکومته تحریک لبیک په چارسده کې په لکونو سیلاب ځپلو ته یې خوراکي توکي کپڑے او پیزارونه ورکړي او همدغه لړۍ به دوامداره ساتي یوه نهه یاد ساتي او په کرین نهه خپل ووټ لګوي ستاسو خادم الف خان شیرپو د پی کې 15 مینه ستاسو امیدوار د کرین باندې ټاپو لګوي.